ستړي مشهور دونکو شاهین بنيري مو د ادم تشدد مبارزینو پاړه په دې ځنګړي خبرونه کې تاسو هر کله کوم د نن په خبرونه کې در سره د باچا خان د ادم تشدد کاروان د یونموړي خدای خدمتگار ډاکټر خورشید عالم د جون او کار پاړه معلومات شریکو. ڈاکٹر خورشید عالم په کال 1904 سلوختم کې د سواد په مدین کې د دینی عالم او سیمې د یو نوموړي مشر رسول خان په کور کې زیږیدل دي. پلار یې د سیمې جرګمار او د سواد د باچا صاحب یو مهم حکومتي چارواکی و. ڈاکٹر خورشید عالم وایي د سواد والی غوښتل چې دغه د کورنۍ خلک دی په قامی مبارزه کې برخه ناخلي او د دغې لپاره یې دغه پلار رسول خان ته وویل چې خپل زامن د قامی مبارزې نه منع کړي، خو د هغه پلار د خبره ونه منله. نوموړی نور وایي د سن پښتون کې زما د پلار د وایي سره اختلاف زما د دې وروڼو په بنیاد راغله چې دا خپل زامن په دې قانوني تعهد یې کنه مال ضمانت راکړه، نو هغه زما زما پلار زلمي زامن څه ضمانت درکړم. یا یو سیاسي نظر بند ڈاکٹر چاکوانو باندې وواهه او هغه مړ کړو. موږ دواړه سرناس وو او هغه موږ هغه ته دا وویل چې زما هېڅ نه د دې دا د سواد دا سابقه ختم وو. د 1958 نه تر واخله د 63 پورې دا د زما ورونو و ماله کتابونه نه راکول، نو دا د کتابونه چې به نه راکول نو دا به ما پټ ساته. ڈاکٹر خورشید عالم وایي د وړوکوالي نه د کتاب لوستلو سره مینه وه او د هغه وخت د نوموړو مذهبي او قامي مشرانو کتابونه به لوستل، خو د خپل ولس د خدمت او قامي خپلواکۍ لپاره الهام د اجمل خټک د کتاب د غیرت چغه نه اخسته دي. ما اولنۍ کتاب چې د غیرت چغه کتلې و او دا مې دومره زیات وکړه چې دا ما ته یاد شو او بیا مې مشال د هغه کتلې او د پنځه چهار د دې کتابونو ما ته په یاد او یو بد افسانو کتابونو یې مې د شابا چې لیکل او دا د مې د شابا چې کتابو نشان او یو د قلندر مومن تجری او یو د ماستر عبدالکریم کتابو بهیر. دا کتابونه ما لوستل، خو دا دې ته به ما جرل دا ما لیک کولی نه شوه. سواد ما فیسي وکړو او زه په بهر کې زه وم او د سید مختار باچا چې او دا او فایل یې راځي په موږ درې واړه وارثه وو او ویل کې زه به باچا یې ما تاسو وډاکټران کېږي. نوموړی وایي په سواد کې چې د دولسم جماعت امتحان پاس کړ، نو د نورو زده کړو لپاره کراچۍ ته لاړ او هلته په ډاو میډیکل کالج کې داخله واخیسته. هغه وایي والی سواد ورته ویلي وو چې تر کومه زه ژوندی یم ته ډاکټر نشي جوړېدی، خو بیا هم د نواب آب کاله باغ په مرسته په میډیکل کالج کې په داخله اخستو کې بریالی شو. یو شی زما زین کې کینا زما د هر زور ور تا خطر او مال دا سي نه سپې تاسو تر اچي دې د دوه مډیکل کلاو دوه مډیکل کالج د پاکستان د نېشنل انټرنیشنل پالیټکس دا حد نه لیکلی یو دې خلکو به خبرې کولې ته دې به نه پوهېږم چې دیموکراسي او لیبرالیزم او دیموکراتیک لیډر خبر ہے
باندې به درېدم خو هېچا ته خبره نه کوله. بیا د دې څلور شپېتم په اولني درې میاشتې مهاجر و د پښتنو جنګ وشو او افضلبنګش په قیادت کې اجمل خطیب په کې مهدي شاه پاچا زما د عبدالحلیم ایډوکیټ د بنیز عبدالبیان افغاني په ذریعه باندې د دوی سره ملاقات وشو. داسې زما دا ملاقات د دوی سره وشو او د دوی حاصله وشوه. نو ما سره ټولو ډېره مینه وکړه او په خصوصي ډول باندې ما سره اجمل خطیب ډېره مینه وکړه. ډاکټر خورشید عالم وایي د اجمل خټک په لار خودنه د ولی خان سره لیدل کتل شوی وو او بیا یې د هغه سره ملګرتیا دومره باوري شوه چې د پښتنو د قامی تحریک د یو استازي په حیث د نړۍ د بیلابیلو هیوادونو د سیاسي او قامی مشرانو سره وکتل او هغوی سره د خپل قام ستونزې شریکې کړې. او زه پولینډ ته لاړم، زه عراق ته لاړم، زه الجزایر ته لاړم، زه واپس راغلم. دا ټول ما د ولی خان په حکم وکړل بیرته افغانستان ته راورسېدم. زه چې وروسته لاړم زما د شاک انتحار وه چې مونږه آلریډي خرڅ کړی شوي ما ته د هغوی وزارت داخله دا وکړه چې مونږ افغانستان او not different the signs of put out the Afghanistan that will be stayed you know the big budget money is the spread now see if it could be she am not sure still I didn't get it from the soil no matter if it is the time it is she that was the most for Canada that was such the leader on a part of that but woman to that we need مرزی او پتن بربن پختی او پتی خپل خال دیسی نو دا دین دا خیلی والی سوپر پاور یا سویت چی دیتی بیجلی یا پتی دوڑی یا تی نو ما این تبا زمان پختی وقتی ایسا ایجن دوی دا نوارم زیخو تا وارم که زمان دی خپل سیز دیگنیتی دیگنی زمان نیشن دیگنیتی دیگنی زمان خانی تایی ډاکټر خورشید عالم په کراچۍ کې د خپل زده کړو په وخت سیاسي شعور ترلاسه کړ او دا هغه وخت د ملت پاله ملګرو سره یې ناسته پاسته کوله. نوموړی وایي د باچا خان د عدم تشدد د فلسفي قایلو غوښتلې چې د دغه تحریک سره ملګری شي او خپل قامی مبارزه پر مخ یوسي. نوموړی د باچا خان سره د خپل ملاقات کیسه داسې کوي. مونږ ته د دې فلسفي زیات ضرورت دا دی چې مونږ خپل پریږې ولو هغه تربی نو دوه چې دا څېکو دا توپک زمونږ د دې معاشري حیثیت نو مونږ به انفرادي ژوند تېروو. پښتون یو دې توپک خراب دی او بل زیان ده چې دی چې د دې خبر نه دی ډول نول دی ډېر خراب دی. دغه دوه درې شپې چې ما وویستې زه دې شي ته ایمانن ته ځین ورسېدم. نو ما د دې چې پاچاهان چې ستا د تاریخ کې شاملېدل غواړم د دې تدیر بچۍ دا ډېر ګران کار دی دا نه کېږي. زه درې شپې دلته تللی یم کال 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 چې ته ما دې پل تاریخ شامل تھا ادب ہر دے دفعہ ماتی لیچی طور کوٹے دازران دے کے دیکھ رہے ہیں تیل دارم میں یہ کہتے ہیں کہ زازران در طول ہم یہ دا علی خان پکور تو گل رنگ کے تاکہ زمانے کی زیادی آخر بابا فائرنگ شیر او دغتور شیر زمان پسکر دستر دمست شیر زمان وقتی چی بابا جو یہ تشدد بنے کے د دې افراندا او یو د پټه پرتاوه او یو په دې چې دې دا چې دا به دې واستاله مو دې او دا د پټه ساده او د پټه دا روان د خپل افراند
او كتاب من انسان تا بالعموم او تختم تا كتاب من انسان ولا تا مكتاب فيه كتاب تسيب كتاب اخي سيد بكتاب اخي سخاني بعلاج خلصة تري او دخل موت تجي خلصة تري دي تكياري موان تكياري دي دي تخبر باسي دي كان عيه بطول او ما لي اخبر كتاب راكو ما في شيء تبليه على خلصي جيم تنسي كتاب تخبر راكو. نوموړی وایي د خپل ولس د ستونزو د ښکار کولو او د هغوی د سیاسي لارښودنې لپاره یې وړومبې په خپل وطن کې او بیا د لندن څخه مجلې ویستلې چې په هغې کې به پښتنو ته په ورپېښو ستونزو مقالې او راپورونه خورېدل. هغه په دغه اړه نور وایي. دا یو بله رساله مې انګلینډ نه شروع کړه. دا یو بایمنځ رساله وه چې په دې کې به د هارت ټاک کې به چا کنډکټ کړو هغه په کوم کالم لیکو د دې یو ایډیټور په پښتو کې او باقي ټول انګلیسي کې وه. د دې ترجمه ما کړې وه د سکرین اندازه یو ته په دغه کې د پښتو ایډیټور ویلو سیاسي ورته په ټول په دغه کې چې دا د ویلې خان جیل چې ما ته دا وویل چې ته په دې زر مایوسي چې بخاني خدای خدمتګار نشته ډاکټر خورشید عالم د خپل قومي مبارزې په لار کې سو زله د ریاستي چارواکو لخوا نیول شوې او په بند محکوم شوې خو کله یې هم خپل اصول نه دي خرڅ کړي. نوموړی وایي په میډیکل کالج کې یې دوه امتحانونه په هتکړو او بیړو کې ورکړي دي. ما دو دی انگلیسی امتحانونه په بیرو او اتکړو کې ورکړي دي او زه نه پوهېږم چې په ما باندې د کراچۍ د خلکو دا پولیس زړه سوځېدل چې زه ډېر کمزور یم. نو دا نورو ملګري چې زما به یې راونیو که نه دوی به یې وهل. خو زما یو وړه غونډه کې کمره وه سیول لاین پولیس کې په دې کې به هغې کې یو دومره بل وو چې ما په دې سترګو کې د سکونه کېښوده که نه نو دا سکونه باوجود به ما ته د رڼا راتله زه به ویده کېدو ته نه پرېښودم. ما ته ډپریشن په سیکن ایر ام بی بی ایس کې دې نه شروع شوی دی تر دې وخته پورې دی زه د شپې نه شم ورسېدی. په ما باندې حملې دلته شوي دي مستقبل کی بہار حکومت نیم حکومتی جاب بدن نہیں خبر نہ دیا 1990 کی دیا رہا زه واپس انګلینډ ته راغلم او زما د خاندان سره چې کومې لوبې وشوې نو د نوم بنیادم ساتي. ډاکټر خورشید عالم دا وخت په پېښور کې ژوند کوي او هغه وختونه رایادوي کله چې پښتنو د باچا خان په مشرۍ یو داسې تحریک مخ په وړاندې وړو چې د عدم تشدد په فلسفه ولاړو او مرامې د انسانانو خدمتو. نوموړی د باچا خان سره د خپل یوې ناستې خبره کوي. زما ته قهرمان دی چې ما د هر پښتون په ژبه خبرې کولې او په قلم یې لیکلې. د دې نه زه د پښتون بله لار نه یم. ما ته دا وویل چې ته خو سبق په سوات کې ویلی دی په هندوستان باندې د 300 کاله حکومت په کشمیر باندې نه 100 کاله موږ هلته څه شی خپل پرېښودی دی ځکه موږ پرېښودی چې موږ په قبایلو کې تقسیم یو او په انفرادیت پسې ډېر زیات دی او دا راته ویل چې د میجر جنرال ایلیټ کتاب وګوره نو هغه سې اخیر سینټینس دا لیکلی دی چې پښتون زار بیس فایټرز بس دی هاز د ورست یو ډسپلین نه مني یو په سر سر نه مني. ما ته دا تپوس هم وکړو چې بابا پر افغانستان کې
دا کانسټیټیوشنل مونارکي دا نه دی چې نه دا به بیا دی چې ما ځان ما غلطه وا هر شی باندې تاسو کوه دا کانسټیټیوشنل مونارکي نه دا دا ټریډیشنل مونارکي دا دې سره دې څه لفظ نشته دا راته یو خبره کړې وا چې دا سی ورکر دا څه کې راته پنګري دی چې We are all contributors to history. We may not become the maker of our destiny. No, the deeper anaki der tema, it does your tersha, ki the barani, sazdi sel sani se chi balde uka lalmada au galde, bahre pazad bani, bazadavati, ki the awul khul negation ki, ki zi his نیم بغیر دې کام اوریدونکو د غواز منګه د نن خبرونه بلونه بعد د ادم تشدد د کاروان دی بل مبارز د ژوند او زیار پاړه د معلوماتو سر رازو تر هغه د الله پامان.